په عربو کې نه ښکارېده وی ور وډبېده ابو جهل وی ور وډبېده ما وی چې په دا سخته جړۍ کې په تیز باران کې چې د عربو نام نشان نه ښکاره کېږي دا سړی راته ډېر ضرورتمند ښکاره کېږي او په مخ ته ځمکه که دا هر څوک دی قسم دی دغه به پوره کوم وی چې دروازه مې کوله کړه او مې که آقای نامدار محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم مبارک ولاړ او ما ته وی د هغه نوم عمرو بن هشام ما ته وی چې کلمه ووایه ما ورته وی ما خو لکه دا عهد کړی چې دا هر څوک دي د خبره به قبلم خو ستا خبره نه منم ته ډېر غټ جادوګر یې زما محترمو نبی علیه السلام مبارک ورته وی زما مقصد دا نه دی صرف اور صرف زما مقصد دا دی چې ته د اور نه د جهنم نه بچې او دغه ابو جهل چې نبی علیه الصلاة والسلام مبارک د ظلم انتها ده د ظلم انتها ده په نبی علیه الصلاة والسلام مبارک چې د ټولو نه زیات ظلم شوی دی د ابو جهل د طرف نه شوی دی نن په سخته جړۍ کې په سخت باران کې په سخته سیلۍ کې چې په عربو کې د انسانانو نام و نشان نه ښکاره کېږي محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم مبارک د کافر درد ته ولاړ دی او د اور نه بچ کوي زما محترم زموږ داسې پیغمبر دی نو نبی علیه السلام مبارک وفرمایل او داسې مجلس چې به د پیغمبر ولګېده نبی علیه السلام سره چې به خلک ناست وو وی قسم دی صحابه وی موږ به دا نه محسوسول وی هر یو به وی گویا نبی علیه السلام ما ته ګوري د نبی علیه السلام داسې اشاره مجلس کې کېناستې بلا کسان دي هر چا له توجه هر چا ته کتل داسې ټولو کسانو سره په نمبر خبرې کولې دا زما د پیغمبر شان دی ټولو کسانو سره په روڼ تندي باندې خبرې کولې دا زما د پیغمبر شان دی او په دې کې زما محترمو برکت دی په روڼ تندي کې په مخ په روڼ مخ کې دې کې برکت دی یو خبره ده چې کوم انسان انسانانو ته ټول عمر مخ روڼ ساتلی الله به د ده مخ نه مسه کوي معنی د ده مخ په انسانیت باندې باقي پاتې او کوم انسان چې مسلمانانو ته تندې تریو کوي تندې ورته تریخوي الله به آخره زمانه کې گویا چې په ځنکدن کې د ده مخ مسه کي الله دې موږ د دې نه وساتي حدیث ته غوږ کېدی دا شوی خو نه یې که نه تنګ شوی خو نه یې که نه زما خبرې بعض ټایم کې ډېرې تیزې شي که نه خپران نه شي بیخي غوږ کېدی حدیث ته ان من المعروف بېشکه د نیکۍ نه اندا خبرم ده تلقا چې ته ملاقات وکې اخاکا د خپل مسلمان ورور سره بوجه طلق پرون تندي سره پرون مخ سره واخر دعوانا الحمدلله کتاب راکړه سلام دی وی په مونږ باندې وعلى عباد الله الصالحين او په بندګانو د الله باندې چې نیکان دي صالحین معنا کوم چې نیک بندگان دي په هغې دې د الله سلام وي په موږ دې وي او په هغې دې وي بیا ورته السلام علینا سلامتیا دې وي په موږ باندې وعلى عباد الله الصالحین او په بندګانو د الله باندې په نیکانو السلام علینا سلامتیا دې وي علینا په موږ باندې وعلى عباد الله او په بندګانو د الله باندې الصالحین په نیکانو باندې یاد بشي جی کنه آسان آمین الحمدلله رب العالمین الله موږ چې کوم درس ولسته خدای خپل دربار الهي کې قبول او منظور کې د دې درس په برکت باندې حاضره مجمع کې خدای اتفاق اتحاد خدای پیدا کې د کومو مسلمانانو په زړونو کې چې خدای بغض دی حسدونه دي خدای په الفت او محبتونو باندې خدای بدل کې ټول مسلمانانو رونه دي خدای ته رونه کې ټول مسلمانانو رونه خويندې دي خدای رونه خويندې خپلو کې جوړ کې خصوصا د میروس کلي کې خدای تر قیامت د سبا پورې خدای اتفاق او اتحاد خدای راولې دا کلي خدای تر قیامت د سبا پورې په اتفاق او اتحاد باندې خدای اوساتې ټول خدای یو موټی خدای اوساتې الله د دې زړونو کې څه قسم شری مقاصد دي الله د خپل در نه پوره کې چا باندې څه قسم مشکلات دي الله مشکلات په خپل دست قدرت باندې ختم کې زموږ مرګري داغي کور کې بیماری ده الله بیماری په خپل دست قدرت باندې ختم کې بیماری خدای د چام بیماران دي سوق بیماران دي کورونو کې بیماران دي هسپتالونو کې بیماران دي خدای شفای کامله عاجله مستمره او تنصیب کې الله د دې کتاب په برکت باندې حاضر مجمع کوم چې سپینګیر راغلي دي استاد در راغلي دي خدای عمر کې برکت واچي کوم چې ماشومان راغلي دي په وړه کوکې باندې الله ستانوم علي الله دا ماشومان په مستقبل کې
با عمل حافظان عالمان قاریان مفتیان ته خدای جوړ کې. کم چې نوجوانان دي خدای دا نوجوانان د خپل ځان او د دین سره خدای وابسته کې. کم خلک چې د دین او خصوصا د داخلي په دفاع او خدمت کې منډې وي الله د دې دا خدمت په خپل دربار الهي کې قبول منظور کې او دا خدمت فقط د خپل رضا د لپاره قبول کې. الله د دې کتاب په برکت باندې حاضر مجمع د هر قسم آفات او بلیات او اتفاقی حوادث او تانو کچرو هسپتالونو نه خدای وساتي او په وخت ځن کدنم دا کینی په جبر او ټول شوق سره وای چې لا اله الا الله محمد رسول الله.